اوس چې کوم دی یو کس راغی او هغه تا ته وایي چې یاره زما یو سیټي نه ده په کار، زما ډېرې سیټي په کار دي. مثلا ما ته پشاور شو که مردان یا لاهور یا گلگت، ما ته به دوه درې سیټي شو کا دا نور ته افکا صحیح ده. د هغې دپاره ډبل کلیک په دې پاکستان سیټیز باندې وکړي، یا به رایټ کلیک وکړي پراپرټیز ته به راشي ٹھیک ده، او کیوری ته به راشي ڈیفائن کیوری ڈیفینیشن کیوری ته به راشي کیوری بلډر او سیٹی نیم از ایکول ٹو گیٹ یونیک ویلیوز. ته اوس یو پشاور شو کول غواړي آر، او بیا سیٹی نیم از ایکول ٹو یو اوس لاہور شو کول غواړي بیا آر ٹھیک ده، او یو سره سیٹی نیم از ایکول ٹو گلگت ٹھیک ده. دلته دې باندې چې ته وایې ویریفای، تا ته وایي ټیک دی، تا ته وایي او ټیک دی سکسیسفلی ویریفای ټیک دی دام ته چې کولی شي دی نه اوکے اوکے درې تا ته شو کړل نور آف کړه صحیح ده. دغه شانتې دا نور هم ته دغه کولی شي نه زه کیوري ختمومه کیوري خبره ختمه شوه و دې پوه شو که نه. زه سمبالوجي ته راځم، سمبالوجي دا یو بیل اوس موږ سره ټول راغله. سمبالوجي نه موږ څه موږ دې سیټیز له مثلا بنو دی یا لاهور دی یا گلگت دی مردان دی دې لکه زه یو کلر یو سمبل ورکومه دا موږ پرون په دې کې ټری والا دغه ټری ټری آن کړې ټری مکې راغلي دا سمبالوجي ده. دې له زه یو سمبل ورکومه مثلا سټار دا ټو سټار کیږي خیال لري پاکستان سیټیز دي. دې له زه یو بل سمبل ورکول غواړم ریکټینګل شانتي او سایز ورته لږ کموم دا ټول ما سره ریکټینګل کیږي صحیح ده. زه غواړم چې دې ټولو له زه بیل بیل کلر ورکم بیل بیل سمبل والا ورکم خبر پوئیں گے پوئے نشو دل از یو بیل بیل سمبل ور کول غاڑم اندا بز سنگ کوم دے دا پارا یو اکشن استعمال کی سمبل جی ہاں کیٹیگری است براشی کیٹیگریز اگر تا سو ایت س سب بیس مانے دا کول غاڑے زو تم دے سٹی نیم ایڈ ال ویلیوز اتا تو دے کلر پدی سی دے ودی سی دی زگین تا دا بدل ولیم شے تے چیرا واس تے کلر کلر دے دے کلر بدل شو کلر اور وتا ہے جی کم نو نے کلر سور کیا بدل دی ہے دیکھے دا کلر دی ہاں مختلف سونا شوخ تو ور کول غوڑے دا بدل غسی کلر زف گور دا اپلائی اوکے نہ ہری او دا بیل بیل کلر دے اس تو گورے دا لاہور کلر بیل لے تبنو بیل لے پشاور بیل لے اگر تو وے جی نا ز دا سی کلرز نہ دا دی جی سنگ ور کلا ما خپل خو کلر پکار دے ادے باندې مډب کلیکو کی ہاں دے لچ کم دے دا سی دا یو کلر ور کا سائز ولا لګوړو کې کا ها کله کا ٹھیک شو گلگت لا دل بیل کلر ورګه سائز ولا وړو کې کا ریډ ولا ورګه ٹھیک شو ها کراچی له بیل ورګه آیا سیمبل ولا بیل ورګه ول غواړي سیمبل ولا بیل ورګه سائز ولا وړو کې ساتل غواړي ستا خو خدار سر نه دی بیل بیل سیمبل بتا سر د هر یو راځي خبر پوهیږي دا شان چې کوم دی دې به بیلی د دغه به بیلی او د دې به بیلی او کلر یې زما په کار دی بلو او د مردان کلر ما سره په کار دی دا ګولډ او بلیک بلیک هم نه ٹھیک شو ارے استاد سره بیل بیل کلر راځي دې ته سمبل جی وي خبر پوهیږي هر یو ته بیل بیل سمبل ورکول شي نه نه ارے استاد سره بیل بیل شو کی ادا غ شان دي پاکستان ریورس شي سونه دي د دې له هم ته بیل بیل کلر ورکول شي دې له ته سه کیټګرایز ته براشي او د دې سره پاکستان ریورس ایڈ ال ویلیوز او د دې بیل بیل کلر شي هر یو بیل بیل کلر دی او ویټ ته له سیوا کا دا سیوا کول غواړي چې یار ته لګ ډبل دی چې نه ول لګ ویټ سیوا کا دا ول لګ ډبل دی انور بنری زم دې په ون کې پکار دی زم چې دا مین ریور دی غټ ریور دی دا دا سایز لګ ډبل پکار دی او دې نور دا لګ واړه دا بڑا سی ډبل یا نور واړي خبره پوه شو نه لګم دب دا د سمبالوجي خبر دی
لیبل خبرو شو، سمبالوجي شو، او دغه شان چې کوم دی اوس مو سره دی سوی وته خو ترانسپیرنت 0% ترانسپیرنسی ده سلیکشن چې ته سلیکټ کې داسې کلر ور راځي دغه به راځي ګورو تاسو ښه ترانسپیرنسی ته ګورو ڈسپلے ٹرانسپیرنٹ 50% ہے نا ہاں ٹرانسپیرنسی کم اکلا کرنا اگر شوخ والے کم کو شوخی جو ہوتا ہے ہم چیئر 80% ہے ٹرانسپیرنٹ یہ بس پیکا پیکا کہہ رہی ہے نا ہاں جیسے ٹرانسپیرنسی والے کم والے ہمشے زیرو کا جو زیرو تھا مکمل و زیرو یہ سپا وقت کہہ رہی ڈا ٹرانسپیرنسی تھا سلیکشن چې ته یو سلیکشن وکړې هغه کلر داسې شین شین ښکاري که نه مونږ ته که ته وله بل کلر ورکول غواړې هغه هم ورکولی شي صحیح ده سورس دا د کوم ځای نه دغه دی دا جیو ډیټا بیس دی تا ته ښیي چې یاره دا په ډیګي په پریکټس کې نیو پرسن جیو ډیټا بیس باندې پروت دی دا راته ښیي ټول ډیټیل هر یو سیز ښیي تا ته وایي چې د لیر نوم پاکستان ریور دی صحیح شو او فیچر ٹائپ سمپل ہے لائن لائن دے ادارے اسی طرح تا ٹول ڈیٹیل خی ہاں کوارڈینیٹ سسٹم پہ ادارے ہیں دا ٹول اور سر تا خی ہاں ڈبلیو جی ارے اسی طرح تا خی ہاں دا تا سرا دا شو او دیز کی کے جنرل کے تا تو وہی چیز ادا لے ار ویزیبل لے ان نے ویزیبل صحیح دا نو دا تا خی گورا تو سفا پاکستان ریور دے ایز ان ویزیبل کم گورا تو سفا کٹ شو لکه مطلب دې ځنه یا دا او یا دا ځنه دې دې ځنه دا ٹھیک ده ہے اف کال والے ان کال والے ٹھیک شو پدې کې ډېر غټ خبر لیبل او شو فیلډز پدې کې تاسو خوښ شې دې کې تاسو سره مثلا فیلډز دي ٹھیک ده دا فیلډز دي کنه او دا تا ته پدې فیلډز کې د دې غا لنتم خي ها چې دا سونه دي خبره پويږي بندوم دا ته د دې ځنه بندول هم شي ها دې فیلډ ته براشي ها کم یو ته بندول غواړي شیپ ته بندول غواړي شیپ بند کا او دا لینت ته بندول غواړي لینت بند صحیح شو اوکے کا تا ته صرف دا د وخت لري نه نور ته اف خبره پويږي نو دې ځنه د دغه نه دام بندي او اوس دا خو مونږه اسي غا سامپلز کول کنه نو مونږه هیوج ډیټا ته وړو پاږي کې مونږه نور دا کو اې کې مونږ ته اړ یو سیس په اسانه ښکاری صحیح ده لگا یو لگا ڈیٹا ڈیر لگا زیادہ ہی کنا آگے کے منگ تو پتہ لگی تا سرا یو دا دا سلیکٹ تے دا فیلڈ تا سرا سلیکٹ تے سوری خرش دا اس ماں سلیکٹ کو کنا بارڈر روم اس سلیکٹ ہو رہے اسی اس سلیکٹ ہوئے حل لے دام سلیکٹ کی دام سلیکٹ چیز دا سلیکٹ کوم دا ٹول اس سلیکٹ کی زیم چیز دا سلیکٹ کوم اس یو شی اس ربا سلیکٹ نشی دا ولے دا بارڈر لے ران دے دل دا کنا باؤنڈری دا سلیکٹ کوم دام اس سلیکٹ کی حل لري لکه اوس دا په دې کې دن نه دینو د بارډر مو څه لیکي دې ځکه ته بارا شیدا دینې دا سلیکشن دینې لیست وای سلیکشن د باونډري د لیر نه نه دا به داسې دغه کوي چې یاره دې ما سلیکټ کوه تو ار یو سیزه سلیکټ کوم دې ته ما سلیکټ کوه یې ما سلیکشن نه وشته دا و سلیکټیبل شو دا نه سلیکټیبل صحیح ده زه دې کوس و دے او لس پیرے تا تا دا لیر چا اف کڑے دا غزنا تا تا دا سلیک کدا نا نس لکھی دا ولی دا دے دا سلیکشن بن دے ہینی دا چی تو واپس والے دے بس لکھی خبر کوئی شے نکو چرے یو لیر تا سلیکی او دا غیسر نور لیر سلیکی گی دے مطلب دا رہی چی تا دا دے دا دا اف کا سلیکشن نیو باسا دے اف شو دے بس نس لکھی گی کتا دا سلیکی دا غوس نس لکھی گی خبر کوئی شے دا دا سلیکشن خبر شو ہاں او دې ځکه کې چې کوم دې تا ته لیرز خي سر سیمپل لیرز خي بده کې دې ته تو غره لیست بای ڈرائنگ آرڈرز ټیبل اف کنٹیننٹ کې دا خبرې لیست بای سورس دا کم سورس نه دا ته خي چې یار دا په ډی کې په پریکټس کې په نیو
پرسنل جیو ڈیٹا بیس کے پروت تھے دا تا تو خی دارے بڈی کے پریکٹس کے پروت تھے صحیح دا دا یو چھ کم دے دا تا تو ویزیبلٹی خی کہ کم یو ویزیبل دے کم نان ویزیبل دے صحیح دا لیکن پاکستان سٹیز دے یا دا دو دی صحیح شو دا منگا ویزیبل نہیں دیکھا نا دل تے اب آف تھی تو تو بورا انہیں پدے ہو جا دا دوا دا تو ویزیبلٹی دا خی چھ دا دوا ویزیبل نہیں دیکھا او بیا چې کم دی لیست بای سلیکشن سلیکشن خبر ہوتا اس تمہ اوکلا ٹھیک تھا او آپشن چې کم دی دا بکن اور اس دا آپشن او دا امین خبری دی دا یاد ساتے دا دا ٹیبل آف کنٹینٹ خبریں بکی اوشوی ہاں